Bismillahirrahmanirrahim. My dear students, څنګه چې تاسو ته پته ده د نه مخکې موږ هول نمبرز وکړو او د هول نمبرز بیا ریپرزنټیشن چې دی هغه په نمبر لاین باندې هغه موږ وکړو د هغې ارینجمنټس موږ وکړو چې هول نمبرز به موږ ارینج کوو څنګه د هغې مختلف سمبلز موږ کمپیریزن والا وپېژندل چې دوه نمبرز ترمنځ به کمپیریزن څنګه کېږي د هغې دپاره به کوم سمبلز یوز کېږي. اوس د دې نه وروسته منګ راځو چې په نمبر لاین باندې به د دوه یا د دریو راکړې شوي یا د نه زیات راکړې شوي هول نمبرز چې دي د هغې جمع او د هغې منفي یعنی ایډیشن او سبټریکشن به موږ څنګه کوو، سم ډفرنس به یې څنګه معلوموو. نو نن موږ ځان په دې طریقه باندې پویو. نو ځکه نننی ټاپک زمونږ دی چې represent the sum and difference of two or more given numbers on number line چې په نمبر لاین باندې د دوه یا د زیاتو راکړې شوو نمبرو سم او ډفرنس به موږ څنګه represent کوو. نو دا لاندې مثال دی دې کې د دې هغه پوره پروسیجر چې دی د هغې وضاحت دی. example number 1 the 8 on number line په نمبر لاین باندې 8 کوي دوه نمبرز. نو اوس زموږ سره 5 to 8 5 and 3 دلته کې given numbers چې دي زموږ سره دوه هغه یو 5 دی یو 3 دی. نو چې کله دې موږ جمع کوو به څه کوو، first we move چونکې لاندې نمبر لاین موږ سره موجود دی first we move from 0 to 5 یعنی نمبر لاین کې تاسو ته ما ویلي دي چې لیفټ سایډ ته به همیشه وړ نمبر ځي، رایټ سایډ چې دی ته غټ نمبر ځي. نو ګورئ تاسو لیفټ سایډ ته د 0 نه موږ سټارټ واغوستو او موږ د 0 نه موف کېږو 5 ته. نو 5 پوینټس چې موږ رالو نو دا زموږ سره څه شو 5 شو. اوس د دې سره موږ 3 ایډ کوو، بیا مزید د 5 نه په اخوا 3 پوینټس مزید نور موږ لاړ شو اینډ دین 3 یونټس اهیډ د 5 نه موږ 3 یونټس اهیډ لاړ شو. نو موږ 8 ته ورسېدو. چې 8 ته ورسېدو نو وی ګیټ 8 on نمبر لاین په نمبر لاین باندې موږ 8 ته ورسېدو. سو 5 + 3 زموږ سره برابر شو د 8 یعنی 5 جمع 3 زموږ سره برابر شو د 8. آسان چل دی. ګیون نمبر څه دي 5 دی او 3 دی. لومبی به موږ سټارټ واخلو د 0 نه. 0 نه موږ سټارټ شو، لومبی نمبر دی 5 پوینټس به موږ موف شو په نمبر لاین باندې چې 5 پوینټ موف شو 5 ته ورسېدو. اوس د دې سره چې کوم نمبر ایډ کولی لکه 3 دی دلته کې موږ سره، نو بیا به د 5 نه په اخوا 3 پوینټس مزید نور موږ لاړ شو نو موږ 8 ته ورسېدو. نو 5 یونټس دا مخکني شو، 3 یونټس نور شو، نو ټوټل 8 شو. نو 5 + 3 دلته کې موږ سره راغی 8 راغی. 5 + 3 برابر شو د 8. نو دغه طریقه ده په نمبر لاین باندې د نمبر لاین دې طریقه باندې بتاو. زموږ نیکسټ ټاپک دی چې دوه نمبرز به موږ بیا په نمبر لاین باندې سبټریکټ کوو څنګه، یعنی په سبټریکشن به په نمبر لاین څنګه کېږي. نو د لاندې اگزامپل چې دی کې دا دی چې سبټریکټ نمبر لاین سبټریکټ 4 from 16 یعنی 16 نه به موږ 4 څنګه سبټریکټ کوو په نمبر لاین باندې. څنګه چې وختي ما تاسو ته تاسو به د 0 نه سټارټ اخلئ چونکې د 16 نه تاسو 4 درې کوئ، د 16 نه 4 سبټریکټ کوئ، 16 پوینټس به تاسو لاړ شئ. 16 ته ورسئ بیا به موږ تاسو یې نه چې بیا موږ ریټرن شو. نو 4 پوینټس موږ بیک تللی وو په ایډیشن کې به موږ 4 پوینټس مخکې ځو او په دې کې بیا وروسته راځو په سبټریکشن کې. نو 4 پوینټس موږ وروسته راغلي یو، د 16 نه چې 4 پوینټس بیک راشي نو 12 ته موږ ورسېدو. په 12 باندې زموږ دغه سټاپ شو او 12 زموږ څه شو آنسر شو. نو دلته کې د دې د وضاحت ما داسې کړی دی in order to subtract 4 from 16 چې 16 نه تاسو 4 سبټریکټ کوئ we first move 16 units to the right of 0. موږ به د 0 نه په نمبر لاین باندې 16 پوینټس چې دي هغه ښي سایډ ته لاړ شو، رایټ سایډ ته لاړ شو. بیا from 16 we come back 4 units به موږ بیک راشو د 16 نه
which is number 12 چې هغه زموږ سره بارې ته رارسي نو 16 minus 4 زموږ سره برابر شو د 12 نو دغه طریقې کار باندې دا سبټراکشن مونږه کوو دې پسې نیکسټ ټاپک زموږ د کوموټیټیو لا آف هول نمبرز with respect to addition یعنی د ایډیشن په لحاظ سره د هول نمبرز کوموټیټیو لا ایگزیسټ کیږي کوموټیټیو لا کوموټیټیو پراپرټي اف ایډیشن دا څه شی دی دا موږ ته څه ښایي دا موږ ته وایي چې this property tells us that order does not matter in addition چې په ایډیشن کې یعنی د هول نمبرز په جمع کې ترتیب چې دی دا ضروری نه دی ترتیب څه مطلب ترتیب دا مطلب چې دو نمبرز که ته لکه زموږ سره دو نمبرز دي اے بي که ته اے پلس بي وکړې یا بي پلس اے وکړې د دواړو رزلټ چې دی نو هغه بس راځي سیم راځي therefore the sum is always be the same if order is changed که چېرې ترتیب بدل شي نو دا نه کېږي چې کني په رزلټ په فرق پرېوځي لاندې دلته کې د دې هغه مطلب دغه شی فار any number a and b a plus b به همیشه زموږ سره equally is equal to b plus a د b plus a دلته مثال سره دې د وضاحت مونږ کړی دی چې 3 plus 4 به زموږ سره همیشه برابر وي د 4 plus 3 دلته کې 3 plus 4 د دې ترتیب مونږ بدل کو 4 هم مخکې کو 3 هم وروستو کو نو د دواړو نه 7 رزلټ راغلی دی نو په ایډیشن کې د نمبرز که چېرې ځایونه مونږ بدل کو او ایډ کو نو رزلټ به زموږ سره څه راځي سیم راځي دویمه پراپرټي چې دا د ایډیشن هغه د associative property of addition دا this property tells us that دا property موږ ته دا خبره ښایي whole when you group 3 numbers to 8 کله چې ته 3 numbers add کول غواړې نو to 8 does not change the sum وی چې کله ته 3 numbers add کول غواړې نو د هغې جمع چې دا به زموږ سره همیشه یو شان راځي لکه مثال څه مطلب فار any numbers a b and c که a b c زموږ سره 3 numbers دي موږ اول a plus b وکړو بیا د هغې نه وروسته دې سره c جمع کړو c ایډ کړو دغه شانتې که چېرې موږ b plus c مخکې ایډ کړو دا زموږ سره برابري د a plus b plus c یعنی که b plus c موږ جمع کړو بیا ورسره a ایډ کړو نو د هغې نه چې کوم رزلټ راځي یا د a plus b که چېرې a b اول ایډ کړو بیا ورسره c ایډ کړو نو دا به زموږ سره څه ایکولي اګزامپل دلته کې واضح کړی دی موږ چې موږ 2 plus 5 plus 6 یعنی 5 6 موږ مخکې ایډ کړي دي بیا موږ سره 2 ایډ کړی 13 ته راغلی دغه شانتې په د دویم سایډ باندې رایټ سایډ باندې که تاسو وګورئ موږ اول 2 plus 5 کو بیا د ورسره 6 ایډ کړی دی نو د دې نوم رزلټ 13 راغلی دی نو associative property کې دا خبره کوي چې کله ته 3 numbers ایډ کوې نو دا لازمي نه ده چې